ناروغله لاس ورکو باید ضرورت اکسیجن چالان شي هله سرکو بیړه وکړه لکه چې حالت یې نور هم خراب شو ما باید دا مکاره ژوندی نه به پرېښې خوشې پلار مور مې پرېږده مور مې پرېږده بس دی بس دی وژغوره پلار مور مې پرېږده Oh,
کیدم زما د وژلو هڅه یې وکړه اصله کورنه مې ووځه نو نو له مانه څه غواړي په دې ښځې باور مه کوه دې ستا د وژلو هڅه وکړه ګوره اوس هم تا په ما تور لګوي په ما تور لګوي ورځم دې لاره آرام اوسه که ته لاړ شې نو ښه به وي پلاره عایشه ګلې ته باید زما خبره ومنې دا ښځه دروغجنه ده پلاره خیر دی داسې مه وایه هیله کوم لاړ شه هیله کوم درمالو زه درمال ورکو یوازینۍ لاره همدا ده هر ته چې کوې در یو ګازر نفسې څنګه دی له مخکې نه ښه دی خو اوس هم ډېر ضعیف ښکاري ډېرې نشې زغملی بلې پاشا مشره ده ورسېږه باقي نور نه مړ کېږي موږ په روغتون کې یو کوم درمل یې چې ځان ته تېر کړي ول حالت یې ورته خراب کړی ته څه وایې ډاکټران هڅه کوي چې وی ژغوري ته یوازې یې صاحب ودوی ته مې هم خبر ورکړی خپل همت له لاسه ورنه کړې څه شوي پاشا څه وویل کومه خبره نشته څه خبره ده پاکې څه شوي که شوي وي فقط ته یې په کیسه کې خبر شوی ملګرو خبر مو واورېد خیرات دی څه خبره ده دا کې حالت خراب دی بلکې په روغتون د لېږدولې حالت ډېر خراب دی ته څه وایې لکه چې ویشتل شوی ویشتل شوی نه دی وروره څه ګولې لپاره یې ځان ته درمل تېر کړي څه اوس په بیړنۍ خونه کښې دی حالت ډېر خراب دی څه وکړو ملګرو که مړ شي وروره ته څه وایې وروره دې په خیر خلاصه کړه خدای مهربانه دی زر کمې روغتون ته ځو تاسې په روغتون کښې څه ګپ وئ چې لاړ شئ څه به وکړئ دلته څه وکړو شي به وروره او داسې لرئ که نه هو هو وروره له ما سره راشئ نفسي بیا ورکېږي درمال څنګه شول له ما سره دې هیله کوم شاته لاړ شو که غواړې شا دې واړوه زه نه غواړم چې ته څه وګورې ولې دا پچکاري په زړه کښې کوم ورور به دې لږ وځورېږي خو بله چاره نه لرو سمه ده بیړه وکړئ
السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم و رحمت الله. خدای خیر دیت مون تاری پوش غور مون در تزاری کب تو پا هر چه قادری خیر دی رحم و کب مون گاجزیو تو قدیه مون ناروغی تو شفا ورک مون گری مون تو شفا را کب زمونگا که فرورت شفا ورک خدایا Aurora, Aurora. Aurora, ¿qué? باشا اورور دی باشا باشا انا انا زده نپیشنم اورورا داد توایی ما سنگه نپیشنی سمد سمد ما ورخد کیگا اورورا داکتر سر سوش وای اورورا حقا زهم پوه نشم لوره لوره تخیی رازه دلده که نه لما سره کار نماره زباید لاره شم باید خپل دنده تا لاره شم نه خیر ده مزه لوره خیر ده ده هاگه سری سنگ تا مزه داریگم چه تاتا کم زیانو نرسیگی ما داریگم اوری پلار میں مات زیان نشی رسا بلے تو اس ہم حقا جنایت کار پلار بھائی تا غلشا اس خبری میں کوا یا باب رز برا شی دا چه تا حقا سڑی تا پلار بھائی دیرا با پی خیمانا ششا گلے زغوارم چه تا زردر زرا دا حقا سڑی اصلی سیرا با پی جانے پوشوی دا چه دا حقا اصلی سیرا سگا تی ہوایا دا چه تا غواری پو حشی حقا سوک دای تور پو خل شوی کتاب پیدا که رای برا اصلان چنار هم حقا پسی گرزی دا دیل پارا چه اصلی سیرای رسوانشینو پا هر زایی که حقا لطه دی تسا چکیت وی شهناز تسا ما خبره با منم بیا بخ بلا راشه لمانه بابا خنه بباری لما خنه ملشه سکوی ها چه ارتاده؟ پدره ایم پور کده زه هموس رغلم شی به لپارا زردی رو خطا شو ما ویل ختم شوی هاگه وقت تو شوال سو وقت زرده چه وداری دا یاو سپین کاله ساره مولی دا ما ته ویل رازا رازا یاو زل راشا راشا ویل یاو زل راشا مالا دیوال پریگ دا ورورا سو بای پاشا مرگ دی خدای لخواه نده سو کی مخان نشینی بده بده مانا چه وقت منو پورا شبه او مشرا آکی فتا زنگای شفا دی بی آکی فرورا جوان دی وزی خوری پاشا ولی ده یوز الاغی نده ده لادم بیر ده راغلم ده دی لپارا چه خبا باریشم آقا نره یو ظلمات رو خود دلن خیر مشو جسی بودوی تا خبر ورکا
ځواب ورکړم وروره. ولې ځواب ورنکړي؟ ولې ځواب ورنکړي ګرانه؟ ښکاره ده چې دا کفرونه کوم خبر دی. که بد خبر وي وروره. خیر او شر د خدای له خانه دی کارلوس. پاشا د خدای د رضا لپاره ښه خبر راکړه. دا کفرون مې وژغورل شو. حالت یې ښه دی. ډېر شکر دی خدایه. اگه فرورده به خدای شفا ورکی جوان دیوزی و روده خلاص که گرانه خلاص که خواکونه دی خلاص که در کوا اگه فروش خورن شوائی گرانه اگه فروش خورن شوائی اختیا وای قسم وکی گرانه کسی دروغ وایم خدای دی ما تشهادت بنسیم نکی داله دینا بلوی قسم نشکوله گرانه و روده شکر دی خدایا. ډېر شکر دی خدایا. وروره زر کوې چېځو؟ زر کوه وروره. چېرته؟ دا کفرو څنګ ته ځو وروره. نه کېږي، د شکر لمونځ کوو ملګرو. او ګرانه وروره اوس دا څه وایې؟ ها ته پولیس نه یو ملا چې شي ډېر خفه وي سیبو. زر کوې زر کوې سب جوړ کړئ. وګوره چې اوس دا څه کوي؟ که په هر رکات کښې نیمه سپاره تلاوت نه کړه بیا چې هر څه وایې وروره. تلاوت دی که دی که نو څه خبره ده؟ عایشه ګله څنګه ده؟ راځه چې مونږ ووځو. عایشه ګلې نن ما ته وسله ونیوله. ته څه وایې مشره؟ عایشه ګله دې چې کوم لابراتوار ته بیولې وه. ښه دا عایشه ګلې بې هوشۍ په حالت کښې شهناز ورغلې، داسې یې ځان ښکاره کړی چې ګواکې هغې ژغورلې ده. خپل کسان یې وژلي دي. عایشه ګله چې کله سترګې خلاصوي فکر کوي چې شهناز ژغورلې. ښه نو تا ورته ونه ویل؟ ورته دې ونه ویل چې مور دې ته دې حالت رغبلې؟ ورته مې وویل خو باور یې نه کوه. عایشه ګلې فکر یې ډېر ګډوډ شوی ملا، حالت یې هم بدل شوی. په ښکاره ډول د خپلې مور پلوي کوي. زه ورته یو څه وایم، مور یې ورته بل څه وایي، خو زما په خبرو باور نه کوي. مشره هر څنګه چې مي هغې درته وسله نیولې ده. ته څه کوې زویا؟ ته څه کوې؟ زه به دا شګوله پیدا کړم. ته څه کوې؟ څه وکړم؟ هڅه کوم خپل ځان سنبال کړم. کومه نوې دنده نشته؟ تر اوسه نه، له مشره سره خبرې کوم، بل ځای کښې دنده ترسره کوم. چېرته؟ د هېواد دننه د باندې ګورو به پاشم. جانسو بل ځای ته ځه. ګوره پرېږده چې لږ وخت تېر شي، مونږ دواړو ته یو بل فرصت ورکړه. یو بل فرصت هم نه پوهېږم پاشم، حیرانه پاتې یم چې څه وکړم. ګوره هر څنګه چې وي زه هم دلته یم، تل دې په څنګ کښې اوسم. سمه ده؟ سمه ده. زما فکر خو هسې نن پر ځای نه دی، په رښتیا چې لیونۍ کېږم. زر کوه چې لاړه که نه ټیکسي کښې پورته شوه. زه درته یو مل هم راوړم. شي پسې چې مونږ ګرځېدلو تور پخل شوی کتاب. باور مې نه راځي دا په رښتیا هم هغه دی.
نشد پیدا کرده. د ترکیې په اړه د راتلونکي لسو کلونو پلان په دې کتاب کې شته. د ده له برکته به له پخوا نه ډېر قوي شو. زه خو وایم چې ته آرام وکړه، موږ یې هله وو. مشره، دا چې د هېواد دښمنان په آرامه نه کښېني، شپه ورځ کار کوي، نو زه هم باید په آرامه کښېنم. مشره زویه، زه ماروغه کښې په کار دی. ته سم ښه نه یې، هسې بې ځایه سر زوري کوې، په دې خو پوهېږې که نه؟ وایم زه ښه یم. خبره مې وکړه، ډاکټر ما ته درمل هم را کړل. بې ځایه شله کېږې، توبه استغفرالله. چمتو یې؟ هو. چې لار یو نیوکې یوه بېچاره او بېګناه ډله ده. یعنې اوس خدای ما کړه که یو پولیس غبرګون وښي او په تېروتنه کښې هلته ترې ډز وشي، نو بیا یو لاریون کوونکی ووژل شي. ښه کار به ونه شي. څنګه به ونه شي بېکتابه؟ له فرصت نه باید ګټه واخیستل شي. کیدای شي سبا، کیدای شي چې له سبا نه مخکې ډاکې که. اوس مې طبیعت نور هم خوړ شو. خیر اخلی، بزرگ اقلی نوشت تا سرز برد تو خبر.
خلاشا
راځه کېنه چې لږې خبرې سره وکړو. نقشه ته دې چې کوم کتاب ورکړی هغه سختګي دی سر. دا خبرې نو اوس پرېږده ګرانه، موږ دواړه په دې ښه پوهېږو چې ته څومره چالاکه یې، ښه پوهېږو چې اصلي کتاب دې نه دی ورکړی. کله چې نقشت په دې پوه شي تا به ژوندی پرېږدي. تاسې څنګه پوهېږئ؟ نه پوهېدو، اوس پوه شو. ووایا هغه اصلي کتاب چېرته دی؟ له ما نه معلومات نه شي اخیستلی. کلونه وروسته له خپلې مور سره وینم.
خدای پاړه می هر ډول خبرې کوي فلامی یو سوایی مون می بل سوایی ګوره زه پوهیږم رښتیا به یعنی ته حق لرې چې داسې فکر وکړې فکر دې ګډوډ شوی دا هم سمه ده که په ما باور نه کوې په پلار دې باور وکړه هغه هېڅکله هم دروغ نه وایي هغه هېڅکله هم داسې کوم کار نه کوي چې ته پرې خفه شې ښه ولې داسې چلند کوي عقیفا ولې د یوې بیچاره او بې ګناه ښځه د وژلو هڅه هغې ته بې ګناه مه وایه لږ پاتې وه چې وژلې وایي شخصیت مه وایه عقیفا یوه مور د خپل د لور د وژلو هڅه کوي هغه یې کوي هغه ښځه هر څه کوي ته څنګه پوهېږې څنګه ها هغه ښځه ظالمه ده هغه ښځه لیونۍ ده ته په هغې څنګه دومره باور کوې د مور په اړه مې داسې خبرې مه کوه کنه خفه کوه دې ځای ته نشې تللی باید واورې لاړه شه له پلار نه دې بښنه وغواړه ما کوم غلط کار نه دی کړی خوشې مې کړه عایشه ګولې باید بښنه وغواړې باید لاړه شه بښنه وغواړې نه دې پرېږدم درته وایم خوشې مې کړه خوشې مې کړه آه شیطانې ښځې عایشه ګوله دې څه حالت ته رسولې ده د دې کار حساب یې درسره کوم هغه هم ډېر زرمه کار یې زه دې هم پسه بیړه ووهرم کره حته کېږي یو ځل بیا مې ووهه هر څومره چې غواړې ومې ووهه په تېروتنه کښې وچو عاطفه خیر دی ومې بخه خوښه دې چې باور کوې او که نه کوې مور دې ستا د وژلو هڅې وکړه عایشه ګلې ته څنګه دومره ډاډمن کېدلی شي ځکه چې ما ولیده ستا د پلار په سترګو کښې مې ډار ولیده ومې لیده دا چې تا له لاسه ورنه کښې څنګه ورخطا شوی وو لیونی شوی وو د هغه حالت بېخي خراب شوی وو عایشه ګلې په هغه چې باور نه کوې څه کوې غواړم چې باور وکړم خو حالت مجبوره کړی یم هغه زما مور ده ته هم به دې پوه شه په ما هم باور نه کوې ما ستا لپاره زما لپاره څه په هر حال ورپسې مه ګرځه کومه خبره نشته ووایه چې خبره خلاصه شي زه باید پوهه شم عقیفه هېڅ اړتیا نشته چې پسه پوه شي لږ مخکې دې چې پسه بېړه څوک ووهه مشره هیله کوم نه باید پوهه شي عقیفه سمه ده زه دروغ وایم زه یو جنایتکار او ظالم یم خود تا خپل ځان د مرګ